ستړي مشه یو وخت په خیر راغندل کو شه خالد درته هر کله په خیر علي وای او آی سی سی د T20 ورلد کپ لپاره د پاکستان پنځل سرکنی سکواډ اعلان کړی دی او ډېر انتظار نه بعد او تاسو ته یاد وي په 1 مئی باندې ما تاسو ته چې کوم ممکنه سکواډ دی هغه تاسو ته په ویډیو کې ویلی وو هو به هو هم حقه سکواډ راغستلی شي بالکل پکې چینجز دا نه دي شوي او د هغه وجه وه د هغه وجه دا وه چې را زمونږ سره چایسز کم وو پوه شوې برحال راځو او چې کوم 45 رکنی سکواډ دی هغه درته ویمه نو دا په روانه میاشت کې بشرو کېږي په امریکا کې او په ویسټ انډیز کې 1 جون نه تر 29 جون پورې به دا جاري وي بابر اعظم به د ټیم قیادت کوي مشري به کوي ښه په ټیم کې کم لوبغاړي شامل دي نو بابر اعظم کپتان ابرار احمد اعظم خان فخر زمان حارس رؤوف افتخار احمد عماد وسیم محمد عباس افریدی محمد عامر محمد رضوان نسیم شاہ سائم ایوب شاداب خان شاہین شاہ افریدی او عثمان خان دا په سکواډ کې شامل دي ما څنګه تاسو ته مخکې ویل چې فور ریزرو کې یو لوبغاړی هم نه دی شامل کړی په سکواډ کې تاسو ته ما په 1 مئی باندې ممکن سکواډ ویلی وو دې سره درې چې کوم ریزرو پلیئرز موږ په ریزرو کې ایښي وو خو آی سی سی د ریزرو کې یو پلیئر هم نه دی شامل کړی نور هو به هو هماغه سکواډ دی دا 45 رکنی چې کوم سکواډ دی نو پکې ابرار احمد اعظم خان محمد عباس افریدی سائم ایوب عثمان خان دا په اول ځل باندې په T20 ورلد کپ کې دی منتخب شوی دا تاسو هم یادوي دې سره محمد عامر عماد وسیم په آخري ځل باندې په 2018 کې او په 2021 کې په T20 ورلد کپ کې دیو حصہ وا دې نه علاوه اته لوبغاړي چې کوم دي په 2023 کې د آسترالیا کې چې کوم منتخب مناقضه شوی او T20 ورلد کپ دغه حصہ وا نو دا هغه لوبغاړي دي چې کوم پاکستان ټیم سکواډ کې نه شامل دي او هم هغه سکواډ چې تاسو ته ما ویلو چې دا ممکنه سکواډ دی.